زمکه شه جوړه چې اسمان وینه، نوش کړه یو جام چې ټول جهان وینه. بی لیونتوب مینه نشی کېده، بی لیونتوب مینه نشی کېده. شه لیونه چې خپل جانان وینه، خوې د ګونګټ پرې د شه ګند نه بهر، خوې د ګونګټ پرې د شه ګند نه بهر. جوړ شه بورا چې ګلستان وینه، په سر چې اور دی د الفت اولګي. هله به ته دا پتنګان وینه، د فقیرۍ جامه کړه تاو د ځانه، کچکول اوچت کړه چې سلطان وینه. لکه د ګل ځان کې خوشبوی پیدا کا، لکه د ګل ځان کې خوشبوی پیدا کا. چې دې په سنگ کې بلبلان وینه، په تش جب نه کیږي سیلونه د خار. جب دې کړه ډک چې دې دوستان وینه، سترګې بنا کړه همیش ګله د زړه، سترګې بنا کړه همیش ګله د زړه. قدر چې بیا ته د خپل ځان وینې.